السلام علیکم. د ازادي رادیو نړیوالو خبرونو لیدلو ته مو چې زه رضوان مرادي وړاندې کوم. ستاسې هرکلی کوم. د پاکستان صدر اعظم نواز شریف نن د پارلمان په ګډه غونډه کې ګډون وکړ. دا غونډه په داسې حال کې کیږي چې په پاکستان کې سیاسي بحران لا هغه شان دوام لري. د نواز شریف د استعفا لپاره د زرګونو کسانو اعتراض دا اندېښنه پیدا کړې چې کېدای شي پوځ مداخله وکړي. په همدې حال کې امریکا په اسلام آباد کې لا راغونډ شو مزارچیانو غوښتي چې له تاوتریخوالي ډډه وکړي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزارت وایندې جین ساکي ویل واشنگټن له ټولو خواو غواړي چې قانون ته درناوی وکړي. جین ساکي ویل خلک د مظاهرو حق لري خو نشي کولی له قانون څخه بهر په تاوتریخوالي سره سیاسي سیستم بدل کړي. د عمران خان او طاهر القادري په مشرۍ زرګونه کسان د اګست میاشت له نیمایي را په دې خوا په اسلام آباد کې د اعتراض په توګه راغونډ شوي او د صدر اعظم نواز شریف د استعفا غوښتنه کوي. د روسیې ولسمشر یو ځل بیا اروپایي ټولنې ته خبرداری ورکړ چې که دی امر وکړي نو روسي ځواکونه به په 2 اونیو کې کیف ونیسي. د ایټالیې د لا ریپبلیک ورځپاڼې د ریپورټ له مخې پوتین د اروپایي ټولنې کمشنر مانویل باروسو ته په ټلیفوني تماس کې ویل که زه وغواړم نو په 2 اونیو کې به د اوکراین پایتخت ونیسم. د ورځپاڼې په خبره د پوتین د خبرداری پر مسکو د اروپایي ټولنې د لا نورو بندیزونو د احتمال پر وړاندې یو عکس العمل دی. لویدیځ او د اوکراین حکومت روسیا د اوکراین په ختیځ کې بیلتون غوښتونکو ته د پوځي مرستو په ورکولو او دغې سیمې ته د روسي سرتیرو په استولو تورنوي، خو روسیه بیا دا تورونه ردوي. د اوکراین هغه ماشومان چې په مرکز کیف کې له خپلو کورنیو جلا شوي دي د نوي تعلیمي کال په پیل کېدو سره د اوکراین په ختیځ کې له نورو سره یو ځای شول او ملي سرود یې ووایه. په اوکراین کې زیات شمېر کسان د حکومتي ځواکونو او بیلتون غوښتونکو ترمنځ جګړو له امله له خپلو کورونو بېځای شوي دي. د اوکراین د ولسمشر پیترو پروشینکو میرمن ماریانا بېځای شوو ماشومان ته ویل چې دوی د اوکراین د کورنۍ غړي دي. او د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما اروپا ته سفر کوي. جمهور رئیس اوباما به په داسې حال کې له اروپا کتنه وکړي چې د روسیې او لویدیځ ترمنځ د اوکراین د مسئلې له امله اړیکې کړکېچنې شوي دي. باراک اوباما په دې سفر کې له برطانیې کتنه کوي او دغلته به د ناټو په سرمشریزه کې هم برخه واخلي. د ناټو د دې 2 ورځنۍ سرمشریزې چې بل سبا پیلیږي د بحث یوه اساسي موضوع د افغانستان مسئله ده. دوستانو دا د نړۍ څو مهم خبرونه د دې او نورو خبرونو د لیدلو لپاره د ازادي رادیو ویب پاڼه azadiradio.com وګورئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم. ازادي رادیو هر سهار له 9 بجو ټول ورځ تر 9 بجو په منځنۍ صفحه 12:90 او FM 3.5.